ایسا کس تاسو نه جی تاسو پکې په سٹارټ کې دغه کوم کار کړو وای اینه پښې ما بوته نو د دې ریډیټر یو دوه درې پیری ما په میجیک مایټیک را ټیک نه کېدن لړمن سلطان کو کې پکې نه وای لگاو تر ریډیټر تو ګر نه وای دے اینه پښو لګې دا مخامخ ډډ بور کار مې پکې وکړ بیا مې پکې د اے سی دا پینل نه مخامخ دای پکې بدل کو بیا وس چې دین دغه کار مې پکې کړو کلچ پکې دغه شی نو دای پکې وکړو د کلچ چې دین نو یاره یو بیرنګ په 2000 روپیا دے دور غونتا او 6500 باندې دا بل سی زو دا کلچ ډیسنی جاپانی اوریجنل دا بیا تبات تلو من بیا پکې دا جنریټر دا کار وکړه